کرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د مایکروسافټ اکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 3 لسیم ورز درس ته خوراغ لاس نن زموږ د ډیټن ټایم فنکشنو اخیری ورس ته او د نن ورځ سبا په نورو فنکشنو باندې ان شاء الله کار شروع کو او نن ورځ په ډیټن ټایم فنکشنو کې موږ په دیس ډیټ ویلیو او ټایم ویلیو فنکشنو باندې کار پوډټن ټایم فنکشن کې موږ سره نورې فنکشنې هم شته دي خو دغه استعمال ډېر کم دی زیات نه استعمالي په دغه خاطر زه هم زیات فوکس پیناکومه نو راځو مایکروسافټ اکسل ته اولين فنکشن چې زه اوستاسټ کار کومه هغه موږ سره دیس فنکشن دی یو موږ سره ډے فنکشن دا یو موږ سره ډیز فنکشن دا د فنکشن کدهستا سپیا د موږ د پاره استعمالوله کچې ري مونږو غواړو چې دا د نن ورځې تاریخ معلوم کوچین نن کمو ورځ دا نومون بلکله مساوي دی قوس شروع پغه کې بمبل فنکشن استعمالوله ناو قوس شروع قوس باندې او قوس باندې انټر باندې بم کلګو کوم تبعید نن ورځې تاریخ معلوم کو بلبون سره دیس فنکشن دی کچې ري تاسو غواړئ چې د دوه تاریخونو ترمنس تفاوت د ورځو پاساس پیدا کولو لپاره موږ د دیز فنکشن استعمالو کساسو په یادې مونږه د ونور فنکشن هم د دې کار لپاره استعمالولی چې یو ډي ډي اې فنکشن او بل مونږ سره دیز ریسورس پیټ فنکشن چې دا په واسطه وني مونږ هم کولای شو د دوه تاریخونو ترمنس تفاوت د ورځو پاساس معلوم کو دا فنکشن هم د دې لپاره استعمال کیږي خو دا فنکشن مونږ ته دقیق کم تفاوت شې دی هغه مونږ ته ښی زرازم دلته لیک مثلا ما یو پروجیکټ واغستم د پروجیکټ د شروع تاریخ اول د 2000 شلم کال او دا پروسه چې د ختمه شو د دویم تا میاشتي اول تاریخ 2000 شلم داندې اوس کچې تاسو غواړئ چې ټوټل ورک دیز ټول کاری ورځي معلوم کړئ نو د پرسر اعظم لیک مساوی دیز او کاوس شروع او اول وتاسو دلته انډیټ انتخابوي او بیا و ستارتډ انتخابوي وګورتا سو سینټیکس کې څه متوي مګم که دستا سو په یادی مونږ پر ډي اې فنکشن کېवळ ستارتډ انتخابول او بیا هم انډیټ انتخابول او پام دې شکل ډيس د ریسو شپې ته فنکشن که هم اول ستارتډ انتخابول او بیا هم انډیټ انتخابول مګم دلته براک سوال وتاسو انډیټ انتخابوي بیا و ستارتډ انتخابوي نوزراعظم دلته مې اول انډیټ انتخاب کو او داغه درست میکا مو لیکلا بیا ستارتډ من انتخاب کو او قوس می بند کو کلچیس انټر بنکله کومونتا سو ګوري ما ته وای چی ستا سو ټوټل کاريو ورځ شي یو د شروع ورځي چې تقریبا یو میاش کیږي یعنی په دې معنی چې دغه تاریخ نه واخله ته دغه تاریخ پورې یو د شروع ورځي کی او تاسو په دې پروجیکټ کې یو د شروع ورځي کار کړی دی داومون سره دیس فنکشن په مختلف نور ځایونو کې تاسو دا استعمالول شي بل مونږ سره یو ټایم ویلیو د یو ډیټ ویلیو فنکشن دی دل تفاصيله نشته دلته مفاصيله نشته ده time will you out date will you function موږ چې کله په کمپیوټر کې یو تاریخ لکھو یا یو ساعت لیکو مثلا یو بجې دو بجې درې بجې داهره یو ځانته یو خاص نمبر لري نو کچې تاسو غواړئ چې هغه ویلیو داغه تایم یا داغه ډیټ ویلیوز هم معلوم کړئ ته د پرمغ ډیټ ویلیو او تایم ویلیو فنکشن استعمالو د مثال په تور باندې زل تر اعظم لیکم د نن تاریخ وایم چې د لسم نن ورځ د لسم تا لسم میشتي سلوروم تاریخ 2000 کال دی صحیح ده نو زه که چیرې وګاړم چې دغه تاریخ هغه ویلیو معلوم کوم صحیح دا نمبر معلوم کوم یدغه تاریخ واخلم بدل کوم کنورت کوم نمبر ته نو زر اعظم لیکم مساوی ډیټ ویلیو ډیټ ویلیو چې کله ولي کو تاسو به الټګوري نکلی ډیټ ټکس دا ټکس دا ډیټ چې تاسو لیکي په ټکس فارمیٹ کې ولي کین په کوټیشن کې سره سملی کما تم د لسمی میاشته سلورم تاریخ 2000 کال د دې ویلیو ماتوخه اته کلیک سنټر باندې کلیک ماتوي د دې ویلیو سودا ا سلول سلیکسرو وې وسلو اته کچی ریزيبل تاریخ انتخاب مسل د لسمی میاشتې 15 تاریخ 2000 شلم انتخاب کما او د دوه وتو وېمه نو تاسو ګرل تر ازم بیلیکم ډیټ ویلیو ډیټ ویلیو مې لیکو دا غا ناروست بیا په کوټیشن کلیک کما د لسمی میاشتې 15 تاریخ 2000 شلم کال او وبخې دلته من کوټیشن پات شو د جی کی دا پکوم کوټیشن لیکم او ډبل کوټس مو لیکم او کاسم بانک انټر بن کلکم تاسو غوړی دی او د دې ترمینز غنند نمبر پاسه تفاوت یو نمبر دی دلته مکتاسو پامو کړی د تاریخ په اساس پین تفاوت دی دوړ پمنس کې یو ورځ دی یعنی یو ورځ تفاوت مساوي دی یو نمبر سره دی شته تاسو ته تا مونږ پندار بن تفاوت خود دلته د ورځ په اساس پین مونږ تفاوت خود په همدې شکل ک تاسو غوړی دی یو ټایم د یو ساعت د یو مشخص ساعت یا د یو تایم ویلیو معلوم کوم مثلا څه لیکم چې ا لس بږي فکس لس بږي متولیک کړه ا ا, آ ام ا ام لیکې کړه پی ام پی ام مثلا د سهار لس بږي مثلا ا ام لیکم ځاېش وا او په همدې شکل کچی ز ولیکم لس ا پی ام لیکم مثلا د شپې لس بږي اوس تاسو غواړی د دې ویلیو معلوم کې زرا سمول تلیک مړ سابي تایم ویلیو تایم ویلیو چې کله ولیکم بیا تاسو په کشن کې هغه تایم لکي ضرورت هم شي لس او quotation menu double quotes symbol ko sayida double quotes او time menu to liko او تا کان رسټ بیا double quotes او قوس باندې کل انټر باندې کلک ونماتوي دغه ویلی چې دغه تا دغه time ویلی اې اې ام او پی ام تاسو هم لیکل شئ سر کچې تاسو ورغړي اې ام او پی ام ولیکن مثلا سر आजम د ورځې 12 بجې لیکو مثلا 12 بجې کې تاسو پام کړئ د یو شواروس سې دی حغه نیمه حصہ ده یند یوه شپه او یوی ورسی نیمه حصہ چیرې حغه دولس پجی راځي نو کچې رسوس داولې کوم تمجددي ما تا ویلو معلوم کسم مساوې کوم تایم ویلیو لکما تایم ویلیو او دغه رښتف کوټیشن کلکما فکس صوبه جی لکما دولس دولس میچکلولې ک قوس بانک مونتا سګر ما تا 0.50 وړي په دې معنی چې دا حغه دولس پجی چیرې د یو شواروز د نیمه حصہ راځي نو داود سانو مونږ سره د ډیټ ویلیو ټایم ویلیو او د او دیز فنکشن د استعمال طریقا کچې ری تاسو غواړئ چې زما د کمپیوټر نور درسونه ته هم لاسرسی ولري نو مهرباني وکړئ یوټیوب تراشه یوټیوب ته چې کله راغلي په دې سرچ کې ولې کې محمد اسلام صاحب زاده چې کله تاسو محمد اسلام صاحب زاده ولیکو دغه روسا تا یوټیوب تاسو ته ځواب نراکه تاسو په دغه زما د چینل محمد اسلام صاحب سره چې د عکس مو سره دی په دې بکلي کو کای تلتم چې کلکلیکو کرا به شي پلی لیست ته په پلی لیست کې ټول هغه پروگرامونه چې د کمپیوټر په برخه کې ما جوړ کړی دي هغه ټول تماب لوټ کړی دي تاسو کولای شئ دا انلاین هم وګورئ ځانته هم ډاونلوډ کړئ او کچېری تاسو غواړئ چې مثلا د زما یو بل خاصه صفحه چې د غکې سو د کویک بوکس مربوطه ټول موضوعات درسونه مسائل شر کوم هغه ته مثلا تاسو لا سره سوي لری ز دې چینل د کمیونټي بخش ته تاسو راشي دل توغوري د لینچري دا دو ا کويک بوکس اکاډيمي لینچ په هغه کې مونږ د کويک بوکس روزمره د سونه ټول د شیرکو رایټ کلیک کی اوپن ان لینک ان نیو ټاب بوهغله بل صفه خلاصي کې مونږ سره او دا صفه هم د سره لای کی دا هم زمونږه صفه ده خدای د خاص د افغانستان کويک بوکس اکاډيمي د اکاډمې کويک بوکس مربوطه موضوعات په کې مونږ شریکو نو که چېرې غواړئ ما سره مستقیم په اړیکات کې اوسې راځي دلته وګورئ په فیسبوک کې ولي کوي استاد محمد اسلام سیفزاده یا په دری یا په پښتو باندې فرق نه کوي نو زما صفحه درته خلاصې کې د زما صفحه په دې کې زدار روزمړ درڅونه چې د کمپیوټر لکه اکسل فنکشن او فارمولې شته وګورئ دا ټول درسونه خپل ټابلیټ کولم او کوم سوالم درو دلته کم نظر مې درو دلته کول شي په کمنټ کې ما سره خپل نظر شریک کړئ یا ماته میسج وکړئ کوم مشکل و درته په دې بخش کې نو دوسانو دا د ازما رسمي صفه دا ازما رسمي د یوټیوب چینل دی او دا زمونګ د اکیډمي رسمي صفه ده چې نوم دی افګانستان کویک بوکس اکیډمي په نورو درسونو کې به ان شاء الله د مایکروسافټ اکسل د فنکشن او فارمولو په نور مسایلو باندې خبرې وکړو